د ملا برادر او یونس حقانی ترمنځ جنجال او د دواړو زخمی کېدل. بالاخره کابل ته د آی اس آی د راتګ اصلي کیسه رسوا شوه. جزئیات هم دی ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. وروسته له هغې چې یو طالب په غږیز پیغام کې وویل چې ارګ کې د ملا برادر او یونس حقانی ترمنځ جنجال شوی، خلک بیلابیل غبرګونونه ښایي. مجید قرار لیکلی د ملا برادر او انس حقانی خبره کره شوه. ملا برادر یا وروسته مړ دی یا لا هم شدید زخمی دی. دواړه په زخمی حالت کې پاکستان ته رسول شوي دي. نوره کیسه به شل کاله وروسته د پاکستانی جنرالانو په کتابونو کې رابرسیره کیږي. د ملا برادر پر سیره د ژور خفګان نښې د پټېدلو نه دي. هغه د یوه ژوندي مړي په څیر دی او داسې ښکارېږي لکه تر ډېرې ویرې لاندې چې ژوند کوي. امکان لري د طالبانو مشران په جنسي سکینډلونو، نیرو ساینسي تجربو او نورو مختلفو طریقو بلیک میل شوي وي. مشکل دا دی چې د افغانانو برخلیک فوق العاده استخباراتي شوی دی. هغه ورځې لاړې چې د ارګ له شیبې شیبې له هرې کیسې به مو هر للو پنجو خبر و. خبریالان موسم فرعونیان و. څو میاشتې مخکې هم د لامهیب یو ژورنالیست تر لاس نیولی و. شعبه په شعبه یې صفایي ورکوله چې ما قومي تعصب نه دی کړی او مقررۍ مې عادلانه دي. اوس به مو د برخلیک له خبرو لس کاله وروسته د آی اس آی د جنرالانو له افشاګریو خبریږئ. د برادر او حقانی د حذفېدلو کیسه ده. اوس خو د هوایی ډزو تر شا معامله هم رسوا شوه او معلومه شوه چې هغه ډزې د پنجشیر د فتحې نه بلکې د خپلمنځي جګړې د ډزو د پټولو هڅې وې. له هغو ډزو وروسته فورا د پاکستان د استخباراتو د مشر راتګ دا ښیي چې کودتا ته ورته عملیات د پاکستان پوځ کړي او امکان لري خپل ځینې مخالفین یې محوه کړي وي. د دې پوځي مقام داسې بېخاره راتګ دا هم ثابتوي چې دلته که یوازنی داسې څوک موجود وي چې پر حالاتو به کنټرول لري، هغه به پاکستان وي. امکان دی ولري پاکستان دایشي هسته د طالب په منځ کې راپیدا او مطرح کړي او بلې لویې لوبې ته زمینه سازي وکړي. د طالبانو ترمنځ دا اوسنۍ مرموز حرکتونه ویرونکي دي. لومړی دا ډېره ویرونکې ده چې پنجاب څومره ژر وکړای شول په لنډه موده کې د ښځو یو داسې دایشي لښکر چې له کرمچونو تر داسې حجابونو سر تر پایه پر دې خاوره بیگانه او د دې ځای د کلتور منافی معلومیږي را وباسي. هغه طالب چې د ماشومانو په ټالونو لوبیده له دغه پرمختللې دایشي لښکر سره نهایي ډیر او آشتی ناپذیره تفاوت. امکان لري طالب دومره دایشي کړي چې دایش ته اړتیا پاتې نشي. د تورو شیشکو د یو دم را زرغونېدلو کیسه همداسې څخی. اوس به افغانه ښځه جنگ هم کوي، جهاد النکاح به کوي، پر سټیج به هم غږیږي، خو ښځینه سولهیز توب، تانیس، انسانیت او فطرت بنه لري. د اسلام کارو د سیاست بازیچه به وي. قدرمنو لیدونکو، تاسې په هکله څه نظر لرئ؟ نظریات را سره په کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.